خوند یې وکړ لالا دومره ښکلي ټور خو ما په ژوند کې په اول ځل وکړو ولې ونه یې چې ستا باندې نیازمینه خوب را سره یې داسې ډېر ټور نه ولګوي هغه راشه ستا ارام کړه ته به ستړی اوې چاته داسې باسي ځه اوس راغله تا ته ویم د مهران د واده د سره څه غم شته دی او که نه ونیک بخت دی تا سره د واده غم دی زوی خو دې لا په بار ملک کې ناست دی چې د هلته نه پاکستان ته راشي نو بیا به ورته واده مو کړو ته د الله نه خیر غواړه بس څنګه چې مهران پاکستان ته راورسېږي نو د واده خبره به ولې د خیره پخه کړو څنګه چې دې خوښه یو هغه شانتې وکړه نور والا په سر لړکوه ما ورشي یو کپ چای راله راوړه لالا نن تاسو زما نه مخکې پاڅېدې زه معافي غواړم ولې ونه ته خو لکه د روح زما په تن کې اوسې په دې ټول کائنات کې په ما باندې یو ستا څهره خو خوږه لګي ځکه خو زه سترګې ستا د مخ په لیدو غواړم لالا تاسو ما سره ډېره مینه کوئ خو ستاسو د مینې نه زما مینه لږه شان زیاته ده خو څوک هم سهار پاڅېدو کې لږه ناراسته یم که نه ښه ټیک ده اوس ته زر پاسه ځان تیار کړه او ناشتې راغله ډېر ښه ده لالا زه په 1 منټ کې دغه تیارېږم وګوره داجي نایاب مانه ډېره خوشحاله ده نایاب چې څومره ستاسو نیازبینه وه هغه هم په ما وتاله مورجی لالا جی زما دومره خیال ساتي چې ستاسو او د بابا کمی ما بالکل نه دی محسوس کړی دا ناشته دی وکړه خوش نه وته کېږي باندې کالج ته ورځي ډرایور دی بار په ګراج کې انتظار شاباش خوش ډېره ښه ده لالا خو د تلو نه مخکې تاسو خپل قرض خو وارې که نه دا ورته وایي که نه حاجي صاحب نن هم زما وجرې ته څنګه پېښه وکړه تاسو خو به زموږ نه او زموږ د خانه نه نفرت کوئ سجاول خان ما د جومات دپاره پلاټ اخیسته او هغه رانه قبضه ګروپ والا په زور قبضه کړو او په هغه ځای پلازه جوړول غواړي خو زما دا ارمان دی چې زه په هغه ځای جومات جوړ نو حاجي صاحب حکومت ته به دې فریاد کړی د حکومت په ځای خو زه تاسو له راغلم تاسو چې څومره پیسې غواړئ خو چې په دغه ځای باندې جومات جوړ شي واه واه حاجي صاحب تا ته زه سور کاپر ښکارم او خپل ځان درته ډېر لوی مسلمان ښکاري ها ګوره حاجي صاحب که ته د الله تعالی د کور دپاره دومره لویه قرباني ورکولی شې نو سجاول ستا نه کلک مسلمان دی ته ورځه او پیسې دې ځان سره کېږده په دغه پلازه باندې به صرف او صرف د الله کور جوړېږي پلازه نه ځه ورځه زما بچیا ستا لالا چې دی که نه هغه پردی نوکر دی او څوک چې پردی نوکري کوي نو د هغوی ټول پاور د خانانو په لاس کې وي را به شي ته غم مه کوه وښایه نه مورې چې موږ ورپسې لاړ شو د ښار چکر به مو او لالا مو ووینو نه بچي
راوشي زباغه ته نن ټلیفون کوما او ستاد زړه حال بم وتويما او دا بم وتويم چې ځشان تا ډیر زیات یادای علاموي جو زم بالو خیر ټیک ده خود خپل ځان خیال ساته ها دا څه بدتمیزي ده سجاول اول سړی سجاوي او چې سجاو نشي نو بیا یې حلالوي دا اوس چې په کوم پلاټ باندې دا پلازه جوړوئ په دې پلاټ باندې به صرف او صرف د الله تعالی کور سازي جومات بس دا څه سجاوله په دې نقشه باندې خو ما لکه روپۍ لګولي دي او بیا دغه ځمکه هم زما ده ما درته په پښتو کې وویلې که نه اوس زه ګورم چې کوم نه رلته راځي څنګه چې مې دله دا نقشه سیري کا قسم مې دې په خدای چې کوم کس هلته رالو په منځ به یې دله سیري کا نایاب ته د مینې په ژبه نه پوهېږې خامخا یې زما د هېڅ جذبې د بې صبرۍ لارې ته راوستې دا زما لاس ونیوه زما لاس دې ونیوه کیدای شي تا ته زما د رور د طاقت اندازه نه وي که ما په خپل رور باندې ستا دا لاس مات نه کړ نو زه به د خپل رور سجاول نوم بدل کړم پرېږده زما لاس
लाला जमा जरूरत न कीगी अनाया का तो परेशान हो रही जरा तो है हाँ नाना का लोफर जमा ला सुनी वो खुदे खबर जिस सबब से कई बस बस लाला दाग बदतमीज दी चाची समा लास नहीं मलो जितना जमा तो खोर रास्ती वाले हाँ दादा सुकाना तेरा सीधी वाले देखना आओ लाला Danta संग रागरी Kızla Sara. Daha bu zamanda plazaya nakşa uğrayan aklıma. Kuzey Stade Cumat nakşa जोड़ों रागरी. माँ जान सर नौकरा था. तीर ग्रान ग्रानी. बोरा बीबी माता जुमान दा नक्शे जरूरत निश्ता अब हाँ कस पैसे दे पकारी उंदर बैठ और तो तन लाड़ और कज़िदन तने नज़र. नबिया. नबिया बदे जमा कसान पावा उलेगी वही शो कना पोइशु. खूब बेजायत केश. ताकि वो इज्जत होयो. पसंगल दामिनी खूब पाड़म सम्मी पागल कलेवंतो पाड़म पसंगल दामिनी खूब पाड़म सम्मी पागल कलेवंतो पाड़म पस्तर गुस्तर को कितयो पल चिपनाशु जिदा दुनिया न बेपरवाशु हाय जिदा दुनिया न बेपरवाशु यरद चा नकड़ू सब यारे के परवाज़त दे दुनिया नकड़ू यरद चा नकड़ू यरद चा नकड़ू जमा का माल सबुता मिनिरा का दपल उर्बलवा जमा का माल सबुता मिनिरा का चिता मजनून उदलेला पशान रुसवाशु चिता दुनिया न बेपरवाशु हाय चिता दुनिया न बेपरवाशु दतोर उर्बलवा कार में तय पमा ग्राना यारा जमा
د مینې کوم ستازه پرېمین کړیم پتازه ارمان د مینې کوم ستازه پرېمین کړیم پتازه حسین گلی پتن کئی میں نہ جدا شو چې د دنیا نه بے پروا شو هاي چې د دنیا نه بے پروا شو زما د دل تک ډاډه زما اشنا رازا خوان زما رازا په مینا موړ په دې کړم یار بے پروا رازا خوان زما رازا خوان زما رازا په مینا کې ډېر خوند دی بغیر د مینې لاس ژوند دی راشه په مینا کې ډېر خوند دی بغیر د مینې لاس ژوند دی راځه چې نن دا محبت په مشغولا شو چې د دنیا نه بې پروا شو هاي چې د دنیا نه بې پروا شو مینا له تا سره ښکاره کوم په غلا نه کړم یاره د چا نه کړم ستا په یارۍ کې پرواز د دې دنیا نه کړم یاره د چا نه کړم یاره د چا نه کړم لالا نن ما دا سوچ کولی چې زه به مخکې کېږم او ستاسو دیدار به کوم خو اوس ما ته پته ولګېده چې ستاسو ما سره ډېره زیاته مینه ده ولې ونی زه خو وایم چې زه تا له دومره خوشحالۍ درکړم چې د دنیا په مخ به یو ډول خپلې خور لرې ورکړي لالا زه ستاسو د مینې لا د مور د مینې رنګ ورکړم او که د پلار زه خپل ځان ډېر خوش قسمته ګڼم ګینې په دنیا کې داسې ډېرې خویندې شته چې د رور په مینې پسې ړندېږي ولې ونی
زه په هغه وروڼو کې نه یم چې د خویندو ور تغلی که زما په وس یې کنه نو زه به دا خپله مرسته ستا په نوم کړم لیونۍ ستا په نوم لالا مهرانه بچی یا لکه مهرانه بچی جی بابا هغه مور دې څه شوه هغې ته ووایه ورته راشه ویل د سجاول دې ګرځ وو یو خو د ښځو سینګار نه پوره کېږي زه بار ګاډي کې ناست یم او هغې ته یې دستی کې راشه او ته د کور خیال ساته بارونه وځي ښه ټیک ده بابا ټیک ده سجاول خان زما د خور واده دی زما هېڅ اسره نشته ما سره مدد وکړه نه نه بچو داسې مه وایه د چا چې څوک نه وي د هغې الله وي دا خو ستا یوه خور ده که ستا لس خویندې وي نو زه به د خپلې خور په خاطر مدد کوم یا لکه شیرخان ته سره لاړ شه او د دې چې څه ضرورت وي اوله پوره کړو ورشه ډېره ښه ده خان غزله خان خدای دې سره ډېر خوب کړي یا بیبي دا تازه کم ځای ته راوستم دا هغه ځای دی چېرته چې د مینې خبرې کېږي زه ستا په مطلب څه پوه نه شوم چې څوک پوه شي نو هغه توی شي جماله زه تا سره مینه کوم دې داسې نیولې وې که نه دا څه وې نایاب بیبي اسمان چرې ځمکې له نه دی راغلی که اسمان چرې ځمکې له رالو نو قیامت به شي خو بیا ستاسو رور توبه توبه ته زما د رور پروا مه کوه تو خو زما زړه خوښ کړی یې او که تا زما د مینې نه انکار وکړه که نه نو زه به خپل رور ته ووایم چې تا زما عزت ته لاس اچولی دی چپ د دې نه مخکې نور څه ونه دی که زه ستا خوښ یم نو ته زما سل ځله خوښ یې خو کلکه واده را سره وکړه چې رستو رانه نه شي زه تا سره پخه واده کومه چې ټول عمر کې به زه تا پرې نه ږدمه زستایم ته زما شا زما ښکلې لیلا شا زستایم ته زما شا زما ښکلې لیلا شا پتا پسې پاگل یم د خدای د پاره راشه ظلمونه په ما مکوه ساده باده انسان یم ستا عشق بندیوان یم لیلا لیلا ستا عشق بندیوان یم لیلا لیلا ستا عشق بندیوان یم زانی می در نظر په هزار ورشه کومه ګرانه زما ښکلې جانانه زما ښکلې جانانه په سترګو خمارو دې زړګې وړې دې لمانه زما ښکلې جانانه زما ښکلې جانانه زما ښکلې جانانه زما ښکلې جانانه
لمبې کوي ستا زه دې ایره ایره کړم هم دې لمبه لمبه کړم اوس لمبې کوي ستا زه دې ایره ایره کړم هم دې لمبه لمبه کړم الله خو دې زما که ستا د مینې قدردان یم ستا عشقي بندیوان یم لیلا لیلا ستا عشقي بندیوان یم لیلا لیلا ستا عشقي بندیوان یم بندیوان یم ستا په ښایست مې قسم ستا د وفا نه لوګي ستا د حیا نه لوګي ستا په ښایست مې قسم ستا د وفا نه لوګي ستا د حیا نه لوګي له ما نه چې جدا نشي لیلا زه دې جانان یم ستا عشقي بندیوان یم لیلا لیلا ستا عشقي بندیوان یم لیلا لیلا ستا عشقي بندیوان یم بندیوان یم ځواني مې د نظر په هزار ورشه په ما ګرانه زما ښکلې جانانه زما ښکلې جانانه په سترګو خمارو دې زړګې وړې دې لمانه زما ښکلې جانانه زما ښکلې جانانه زما ښکلې جانانه زما ښکلې جانانه سجاول خان ستاسو خوښې مې د واده نیټه وپخه کړو مهران بچې مې په چوټۍ باندې راغلي دي او چوټیان هم کمې دي چې څومره زر کېدی شي چې دا کار وشي ستاسو خبره په ګل بدله خو بیا هم زه نایاب سره مشوره کوم ولې چې هغه زما ډېره نیازبینه خور ده زه ښه شوه نایاب بچې م راله السلام علیکم لالا وعلیکم السلام راځه راځه نایاب کېنه نه لالا زما په سر ډېر درد دی زه به لږ شانتې ارام وکړم ښه ښه زه ورشم ورشه ښه ده جي ښه ده سجاول خان اوس به موږ ولاړ شو او تاسو خپلې کې سلا وکړئ بیا به موږ د سوال جواب وکړو جي ډېره ښه مهربان بخښه خدای پامان یا لکه جمع نن سبا سړی ناوزګاره شوی دی او روزلي ته نه راځي سوچ کېدی شي موږ هم پوهې وکړه نه ستا ګیله په سر سترګو یار د خان د کارونو نه به د چاپلا روزګار شي اوس خو پکې د واده تیاري هم چالو دی دا څه ویل جماله د خان د واده پروګرام دی نه یار د خان د خور د واده تیاري شروع دی دا ځکه سجاول خان حجرې ته نه راځي خدای دې وکړي یار چې موږ هم پکې څه غوړې زړې وخورو خوشحالي ښه شی دی دا ګوره یار یو میل دې نشي وګاړلی بیا راپسې راغلی لاړم درنه ورځه ورځه ستا هم لس واړه ګوتې په غوړو کې دي مزې کوه مزې سجاول خان خدای خبر ته مين نه ولې دومره نفرت کې نن به ته ماته صفا صفا ته ما سره مینه کې او کنه محبت خو یو داسې شیز دی چې دا ټول جهان پې آباده دی او هم داسې انسان دی د چا په زړه کې چې محبت نه
نو بیا ته ولې زما د محبت نه انکار کوې دا ضروري نه ده چې زما د زړه مینه دې زما په خوله اظهار شي د هر چا د مینې خپل خپل انداز ده پوه شوې او که نه زه خو پوه شوم خو ته به هم د مینې زور منې La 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 इकरार मिस्ता मीने इकरार मिस्ता मीने हर बार किया है इकरार मिस्ता मीने हर बार किया है उस वक्त यार रास्ता मैंने प्यार किया है मैंने प्यार किया है इकरार मिस्ता मीने हर बार किया है उस वक्त यार रास्ता मैंने प्यार किया है मैंने प्यार किया है रे बाबा प्यार किया है मैंने प्यार किया है दसों जरूरत कह दे मुझको कर दिया पागला जोड़त सितारों के तार दे रबुटी पुला दसों जरूरत कह दे मुझको कर दिया पागला लगता है जोड़े प्यार लगता है जोड़े प्यार दिन सिंगार किया है उस वक्त यार रास्ता मैंने प्यार किया है मैंने प्यार किया है रे बाबा प्यार किया है मैंने प्यार किया है la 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 जुल्फे दीप मखबाल दी जंगीगी ता गोरे गोरे गाल दी तस्पूक मई पशान सलीगी ता रेशमी जुल्फे दीप मखबाल दी जंगीगी ता गोरे गोरे गाल दी तस्पूक मई पशान सलीगी ता आतिशियां कोने जुल्किलार किया है उस वक्त यार रास्ता मैंने प्यार किया है मैंने प्यार किया है रे बाबा प्यार किया है मैंने प्यार किया है सानिती चरता निष्ठा दखाई सौद शबाब दुनिया दिले वनी तलरे श्री शुंडे गुलाब सानिती चरता निष्ठा दखाई सौद शबाब सडीरा मुद्दा पस्ता इंतजार किया है उस वक्त यार रास्ता मैंने प्यार किया है मैंने प्यार किया है रे बाबा प्यार किया है मैंने प्यार किया है جماله تا ته خو پته ده چې نن زما د واده نیټې له خلک را روان دي خو زه په دې رشته باندې خوشحاله نه یم ځکه چې زه تا سره واده کول غواړم نایاب زه څه کولی شم زه یو ډېر غریب سړی یم ستا د رور مخې ته څوک ورتلی شي که ما څه غلطي وکړه هغه به ما مړ کي ای هرندوکیا زما خو د تا نه ډېر امید و زما د رور به څه زوري
ته مینې زور به منې زه خپل رور خو پرېغوستی شمه خو زه تا نشم پرېغوستی دومره یاد ساته چې زه به په تا پسې سرتور سر راځم ته زما انتظار کوه تاسو ته خو پته ده چې نایب له ما د ورور سره سره د مور او د پلار مینه هم ورکړې ده اما پیسې نه خبر کړې او زه د امید لرم چې تاسو هم هغه خفګان ته نه پرېږدئ ته فکر مه کوه زه به ستا خور د انګیندو په شانتې نه د لوڼو په شانتې ساتم سجاول خان د لور خور خاصم د مور او پلار د کور نه د رخصتي وي او بیا خوش نصیبه وي هغه لور خور چې د مور او پلار د کور نه په حیا عزت کې رخصت شي نو بیا ټیک شو راتلونکی اتوار زما له طرفه د واده نیټه شوه تاسو به جج راولئ او خپل امانت به وبوزئ نه دا والې خوله خوږه دا والې لالا دا په کومه خوشحالۍ کې مټۍ خورئ لږ ما هم پوهېږې که نه دا والې خوله خوږه کړه نو پخپله وپوه شي چې په زړه ډولۍ دې کېږي لالا تا ما له خان نه سره وکړه ما تا لار سا غشتي وو خو د راتلو په وخت کې رانه هیر شوه دا څه خبره شوه لالا موږ کله خو به چې ته له خان نه راتلې موږ به یې یاد وو جماله بچی زی شانتی کوي ته داسې بدل بدل ښکارې څه خبره ده خیر خو دی ما ته ووایه نه مورې هېڅ خبره نشته هسې مې دا زړه داسې خفه خفه دی زړه خفه کومه بچی په ژوند کې هر څه راځي که نن ستا پلار ژوندي وي نو په تا به دومره ذمهوارۍ نه وي رښتیا ما تا د جنۍ خوښه کړې ده د زمون خان کاکا لور همدکه غم خو مې زړه ته اچولی که نه مورې د خان خور ما سره واده کول غواړي او د هغې واده بل چا سره تیار دی زه څه وکړم پام کوه بچی چې داسې غلطي ونه کړې ته داسې وکړه چې دا نوکري پرېږده مونږ د خان ته ډغرې نه یو او بیا سجاول خان مورې چې زه ښار ته لا نړ شم کیدای شي چې هغه جنۍ ما پسې دلته راشي نو بیا به څه کوو هر څه چې کېږي خو ته به نه سې لالا ته په زړه کې دا وایا چې زما خور نه شوه چېرته چې تا زما واده کولو هلته زما زړه نه و ځکه چې ما د خپل ژوند ملګري جمال خوښ کړی و منم چې ما ډېر بې پښتو کار کړی دی خو زه د زړه نه مجبور وم ما وبخه لالا ما بخلې ستا نایاب دا تا خو ونه کړه نایاب ته دلته نه واپس لاړه شه ته واپس تلو کښتې خو ما سوځولې دي جماله ما له خپله پښتو غیرت د اجازت نه راکوي ولې چې ته هم د چا پښتو غیرت یې خو ما هم د پښتو ټول زنځیرونه مات کړي دي ما د پښتو او د غیرت په لمنه ستا د مینې هغه تور داغ ولګولو چې اوس په زما په وینه پاکېږي دا څه وې که اوس تا زما مینې له د خپل ژوند سهاره ورنه کا نو زه به خپل ځان مړ کړم ودرېږه
پښتو م یو ښه ده داد او زما په مینه دومره پښتو کولی شي که زه هم یو نر پښتون یم ستا په مینه خپل سر قربانولی شم بیا راځه چې ځو خو ستاسو د مینې نه زما مینه لږه شان زیاته ده که زما په وس کې نو زه به دا خپله مرسته ستا کړم لیونۍ ستا کړم وایي دا چا دا ما په خپله که ته ما دومره په سر نه وې خېچولی نو نن به زما سر د شرمه ټیټ نه وی دا وګوره دا وګوره دا هماغه سترګې دي چې ستا د مخ نه بغیر به په بل څه غړېدې نه او اوس ستا د لاسه کوز سترګې شوې ته ولې تا خو زما غیرت او زما پښتو په داسې خړ سیلاب نه وکړه چې پایه هم نه دی معلوم تا ولې زه به اوس د چا چا خولې بندوم د چا چا خدا زه به د ټولو نه مخکې صرف او صرف ستا خوله بندوم ستا چې ستا خوله بند شي نو د ټولو خولې به په خپله بند شي نایاب دا زما مینه لیدلې وه زما نفرت نه زما نفرت نه ما په زړه وې چې تا نن سره جوړه شولې وې او ما جنج راوستې وې چې خپل کور ته مې په سره ډولۍ کې بوتلې وې داسې خبرې مه کوه جماله کیدای شي الله ته هم داسې منظوره وه ته څومره خوش قسمت یم چې د اسمان سپوږمۍ راغلې زما په خوا کې ناسته ده جماله جوړې خو په اسمانونو کې جوړېږي خو د رواجونو دا رنګ موږ ولې په دنیا کې ورکوو خو زه حیران یم چېرته خوب خو نه وینم د خوبونو د دنیا نه راوځه جماله او د حقیقت دنیا ته راشه دا حقیقت دی
زستا قتل پمینا کوم لمبي بپور کړم پتا سي زل پمینا کوم زری زری بکړم زستا قتل پمینا کوم لمبي بپور کړم پتا سي زل پمینا کوم اے پسور د خایس پاگل بکړم تا پسور د خایس پاگل بکړم تا سم دوارا آشنا اے سم دوارا آشنا سم دوارا آشنا سم دوارا آشنا خبر شي چې په دې خانم څه چلو شو ډېرې ورځې وشوې اډو حجرې ته نه راوځي پته نشته چې د چا سپېره نظر پې لګېدلی دی ټیک دی و یار چې خان په دیره کې نه نو دا څه داسې څه بېسوره بېسوره یارانو بیا څه وجه کېدی شي هر سړی د خپل کور په کار ښه پوهېږي خامخا به څه چل وي خدای دې ښه راولي باقي زمونږ د خان نه دا ځانم قربان شه نایب او نایب ته یې خبر چې دا چېرته ده ټوله سبزي منډۍ کې وګرځېدم خو کاریلې راته میلاو نه شوې د خپلې غریبۍ لوګان مې راوړه هر څه چې دې وروړي ګزاره به کوو ستا د دې غریبۍ دپاره ما خپله ټوله خاني پرېغوستې ده ها ریشه رایاد مې شو ته چې ډاکټر یې لیدلی وي نو څه یې درته وویل هغې راته ووي چې ډېر زر زه مور جوړېدو والا یم او ته پلار جوړېدو والا یې ته رښتیا وې اوهو په خبر کو زما نه ایر شو چې زه به کټپین پخوم دا راکړه چې زه کټپې تیاره کړم تا د خپلې خور د عزت حفاظت ونه کړ سجاول خان خو نایب اوس زما عزت ته زه به یې راولم ته خپل شراب څښه ستا غوندې شرابي رور به د خپلې خور څه حفاظت وکړي
زما د خور عزت بچکولو والا تیسمار خانه ته به ما ته غیرت ښیې ته به ما ته پښتو ښیې غیرت او پښتو خو به خلکو زما نه زده کوله خو افسوس افسوس په دې لوپټه چې د دې لوپټې د لاسه ډېرې درنې درنې پګړۍ په ځمکه را پرېوتې په ځمکه را پرېوتې ماسی د نایاب طبیعت څنګه دی بچی خپه کېږه ما الله به خیر کړي دا ستانه لږه راوړه زه تاسو ته منت کوم چې زما لاره پرېږدئ ولې چې زما د نایاب ژوند په خطره کې دی په خطره کې ژوند به خو اوس موږ ستا په خطره کې کوو او خان لا بلې تړلی بوزو تړلی او نو بیا واوره یې د خان تالي سټو نن به مو هغه خان له داسې مات ګډولېږم چې تاسو به یې یاد ساتئ او ستاسو هغه خان به یې یاد ساتي دا واخله انجکشن اوس د دې ضرورت نشته ولې مبارک دې شه الله تعالی زوی درکو دا والا خو ارام وشي نایاب ته ټیک خو یې که نه زه بالکل ټیک یم خو ته دا ووایه چې ته دومره پریشانه ولې یې نایاب ستا د ورور کسان اوس هم زما لار نیولې وه هسې نه هغوی دلته راورسي موږ له دا ځای زر در زره پرېښودل پکار دي ته ټیک وې جماله موږ له دا ځای زر تر زره پرېغوستل پکار دي دا راته ووایئ چې ستاسو دا شکلونه په وینو رنګ کړي چا دي خان دا ټول کارونه جمالو مونږ خو ډېر کوشش وکړو خو چپ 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 هغه یوازې تاسو په وینو سره راولېږلی او تاسو لا ژوندي یئ
اوس ګورم چې دا جمالی مانه د ځمکې په سر چرته پټېږي. راځئ هلکه. اخر در کومه پورې موږ داسې در په در ګرځو نایاب؟ دا څه ژوند دی؟ ته پریشانه کېږه مه جماله، آخر په ګټه زمونږ وي. آخر تر څو به زما رود په موږ پسې داسې لګېدلي ستړی به شي. نایاب ستا په دې ډاډګیرنه خو دا ما وسالې مضبوطې شي، ځینې ما خو پخوا همت بایللی و. بس بس اوس له شانو خانده، او دا ستا تندی چې دی که نه، په دې زما لږ شان خندا پکار ده. او ما تا ته ویلي و که نه چې د مینې زور به منې. هر کله راشي خان راځي کینې مونږ ناستې لنې راغلي بوډۍ دومره راته ووایه چې زوی دې چېرته دی خیر خو دی خان هغه خو تاسو سره دی ستا زوی داسې د بې غیرتوب کار کړی دی چې سزا یې مرګ دی بس دومره راته ووایه چې ستا زوی زما خور په ټکرې چېرته ده ما ته هېڅ پته نشته ما ته هېڅ پته نشته تا ته به یې اوس پته ولګي ودرېږئ خان تاسو وکړئ دومره مېلمستیا دې ډېره وه که چرګه دې کاسیره نه وه بلکې بیا کېناستله ځه خپله خور دې لټوه موږ نه څه غواړو چتې ته وګوره او ټوپونو ته وګوره تاسو خو به نن زه په داسې مرګ وژنم په داسې چې دا ګنده نسل هم ختم شي یا الله خیر نایب ډېر خراب خوب مې ولیدو چې د مور ورور به مثال وي ته پریشانه کېږه ما الله به هر څه ټیک کړي او بیا د خوب تعبیر همیشه له الټه وي ته پریشانه کېږه ما زه به ځم چې تا له اوبه وړم
बडेर मीना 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 दर कवुमा कला सरगे तोरवुमा कला शंड श्री कवुमा करता जाना नावे नावे जोडावुमा तापजान मय नवुमा तापजान मय नवुमा तापजान मय नवुमा तापजान मय नवुमा जाना हे जाना न सादा पार जान जान सिंगारवुमा जाना न सादा पार जान जान सिंगारवुमा कला सरगे तोरवुमा कला शंडी श्री कवुमा दरता जाना नावे नावे जोडवुमा तापजान मय नवुमा तापजान मय नवुमा तापजान मय नवुमा तापजान मय नवुमा سلزل مې درته ویلي چې زما د لار ناخوښه ښځه ذات خو څه د ښځې ذات د نوم نه مې نفرت دی ښځه خو د سړي د ژوند یو سمون دی ځکه خو الله تعالی د آدم علیه السلام دپاره بیبي هوا پیدا کړې ده ته څنګه زما د مین نه نفرت کې هر ښځه خو ستا د خور په شان نشي کېدی تا ماله پیغور راکو پیغور خو د پښتون سړي دپاره کنځل وي کنځل بچې دا ستا دا چوړ شي نه دی لاړ شه بهر لوبې کوه جاړې ولې ور ازنځیر دا خیر دی نو څه چلو شو په دې کې د ژړا څه خبره ده ما ته وګوره ما ته وګوره دا لاکټ څه درکړم ښه دا والا اوس خوشحاله یې که نه ژاړه مه ځه کوږه شابه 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 منډه کړه چا درکو دا ملالکم عمار جمالا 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 ولې نه خیر خو دې که نه خیر چېرته دی زما روډ دلته م راورسېدو دا څه وې نایاب دې لاکټ ته وګوره او اندازه وکړه چې زما روډ موږ پسې دلته راورسېدو ځکه چې دا لاکټ یو د هغه په غاړه دی او یو زما په غاړه دی دا وخت د دې خبرو نه دی راځئ چې دلته نه خپې وباسو
ته که شو ماله اوبه نایاب ته د خیال کوزه د اوبه راوړم سجاول خو سړی په اسمان کې هم نه پرېږدي ته خو لا بیا هم په ځمکه ګرځېدې ما माफ कर लाला मां माफ कर ما منله چې د مینې زور به منې